بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم ټول ملګری دوستان به روغ جوړ یي، د صحت په جواب باندې وي. ګرانو کتونکو، نن در سره په یو داسې مسله باندې خبرې کومه، یو داسې مرض باره کې خبرې کومه چې تاسو وګورئ نو نن سبا هر دویم دریم کس چې کوم دی په دغه مسله کې مبتلا دی، دغه بیماری ورته لګېدلې ده. خو چېرته په کور کې شپږ کسان پاتې کېږي نو په هغې شپږو کسانو کې دا 15 کسان خامخا په دغه مسله کې مبتلا دي او دغه مرض ورته لګېدلی دی. زما مطلب، زما مراد د معدې بیماری او د معدې مرض دی. کله چې موږ د معدې د بیماری او د معدې د مرض خبره وکړو نو ذهن ته مختلفې مسلې او مختلفې بیماری دراشي، لکه د معدې تیزابیت، یعنې د معدې سوځېدل، د لوږې نه لګېدل، یعنې د یو انسان خوراک ته اشتها نه کېدل، خوراک ته زړه نه کېدل. هر وخت دغه انسان چې کوم دی موړ وي، اگر چې د هېڅ هم نه وي خوړلي لیکن بیا هم دته لوږه نه لګي، د خوراک ته زړه نه کېږي. یا د معدې د وجې نه په سر باندې بوج راتلل، چې کله یو انسان خوراک وکړي او داسې لږ هیوي خوراک وکړي، مرچکي والا یا مسالو والا یا لږه روټۍ زیاته وخوري د خپل معمول هټ کر، نو په سر باندې بوج راتلل یا درد راتلل. د معدې د وجې نه خولې له تروي اوبه راتلل، دا هم د معدې یوه مهلکه بیماري او مرض دی. دغه رنګې د معدې باندې درد راتلل، په معده کې د درد احساس کېدل، چې دا هم د مختلفو بیماریو سبب او وجه کېدی شي. لیکن کله کله دغه د معدې د السر، یعنې د زخم یا د جراثیم سبب هم کېدی شي. دغه رنګې نورې ډېرې بېشمار بیمارۍ، مثال په طور د معدې ګیس، بدهضمي، هاضمه راتلل، سړی خوراک وکړي او هاضمه نه راځي، یا خولې له چې کوم دی هغه بدبوداره ډرقي راتلل، د خولې نه هغه بدبو تلل. دا قسم بیماری چې دا د معدې سره تړلې دي او دا د معدې سره ریلیټډ بیماریان دي. نو که موږ وګورو نن سبا زموږ په معاشره کې خامخا هر دویم دریم کس چې کوم دی د دې مسلو نه په یوه نیو مسله کې خامخا مبتلا دي. یو انسان ته دغه ټولې مسلې نه وي چې کومې ما ذکر کړې، مثال په طور لوږه نه لګېدل، په سر باندې بوج راتلل، خولې له تروي اوبه راتلل، هغه څښاک رقي راتلل، د خولې نه چې کوم دی څښاک بین تلله، او دغه رنګې موږ معده باندې درد راتلل. خو دغه ټولې بیمارۍ یو انسان ته نه هم وي نو په دې کې یو یا دوه خو ورته خامخا وي، په دې مسله کې هغه مبتلا وي. نو اوس راځو چې د دې حل به څه وي، داسې اسان غونته کې حل چې دغه طریقه سړی وکړي او د هغې په ذریعه باندې د دې بیماریو نه نجات حاصل کړي او خپل زندگی په آرام سره تیره کړي. ځکه چې دا بیماریانې انسان ډېر په تکلیف او په کړاو کې کوي. نن در سره یو اسانه شان نسخه شریک کومه د معدې د دغه تمامو بیماریانو لپاره، او زما د رب ذوالجلال نه دا پوره امید دی انشاءالله چې تاسو دغه نسخه په صحیح طریقې سره جوړه کړئ او بیا په صحیح طریقې سره استعمال کړئ. نو زه دا په دعوې سره دا خبره کومه چې انشاءالله تاسو به د دغه بیماریو مخ کله هم نه وینئ، تاسو به دغه بیماریو نه بالکل خلاصېږئ، خو په شرط د دې چې نسخه په صحیح طریقې سره استعمال کړئ او په صحیح طریقې سره یې جوړه کړئ، او ورسره څه نه څه پرهیز هم چې کوم ضروري وي د معدې په حوالې سره هم تاسو کوئ. نسخه کومه یوه ده هغه ځان سره ولیکئ، ځان سره محفوظ کړئ او بیا یې په خپل کورونو کې په اسانۍ سره جوړه کړئ او په اسانۍ سره استعمال کې په صحیح طریقې سره چې تاسو د معدې د بیماریو نه خلاصې بیا مومئ. بله په دې کې یو خبره دا ده چې دا نسخه د فشار مریضان چې د کومو کسانو بلډ پریشر سیوا کېږي، دا نسخه هغوی هم استعمالولی شي. هغوی ته هېڅ قسمه په دې کې څه مشکل نشته دی، هېڅ قسمه خطر ورته نشته دی، بالکل بلا ججک چې کوم دی هغوی دا نسخه استعمالولی شي. نسخه څه ده؟ ځان سره محفوظ کړئ. صرف 3 څیزونه دي چې د هغې نه تاسو دغه د معدې دغه دوی جوړولی شئ او استعمالولی شئ. د ټول نه لومړی څیز چې کوم دی هغه اجواین دي،
یعنی سپیرکې چې موږ ته پښتو کې سپیرکې وایو. نو اجواین به تاسو واخلئ 250 ګرام یعنی یو پاو. په هر دکان کې ملاویږي، د پنسار په دکان کې هم ملاویږي، زمونږ په عامو دکانونو کې د کلي کور په دکان کې هم دغه سپیرکې تاسو ته ملاویدی شي، او زمونږ په کورونو کې په کچن کې خو خامخا سپیرکې دا موجود وي. نو سپیرکې یعنی اجواین تاسو واخلئ 250 ګرام. بیا به تاسو داسې کار وکئ چې لیمبو به واخلئ او د لیمبو نه به رس وباسئ، یعنې د لیمبو نه به اوبه وباسئ، او د لیمبو بو پکار وي 130 ګرام. 130 ګرام به د لیمبو رس یعنې اوبه پکار وي. او دریم نمبر څیز به چې کوم دی دا پودینه پکار وي چې نن سبا په هر کور کې موجود وي. د لختو په غاړه باندې په پولو باندې خامخا پودینه وي. کو چېرې دغه نه وي نو په پنسار دکانونو کې ښه په اسانۍ سره پودینه ملاویږي. پودینه به تاسو واخلئ 150 ګرام، سپیرکۍ 250 ګرام، آب لیمو یعنې د لیمبو رس او اوبه 130 ګرام، او پودینه چې کومه ده دا به واخلئ 150 ګرام. خو پودینه به وچه پودینه اخلئ چې د پودینې پاڼې وي. داسې به وکړئ چې دغه سپیرکې 250 ګرام به په دې 130 ګرام د لیمبو اوبو کې دا ور واچوئ او دا مکس کړئ. بیا به د 3 ورځې کېږدئ چې کله دا سپیرکې بالکل د لیمبو د اوبه جذب کړي، ځان ته یې راهږي د لیمبو د اوبه وچې شي، بیا به دغه سپیرکې په طبخي باندې واچوئ، په فری پین کې به یې واچوئ او دا به سرې کوي. لیکن خیال به دې خبرې ساتئ چې دا درنه ونه سوځي، صرف دا سپیرکې به په نرم اور باندې سرې کوي، او چې کله سرې شي دا بیا په ګرینډر کې یا په جوسر باندې تاسو دا سپوب کوئ، پوډر به ورنه جوړ کړئ، او ورسره به دغه پودینه دا هم ملاو کړئ او 150 ګرام د دې نه به سپوب ترې پوډر جوړ کړئ. او چې کله تیار شي د یو لوښ کې محفوظ کړئ، او د خوراک نه داسې 15 یا 20 منټ پس داسې وړه نیمه چمچ د تازه اوبو سره استعمالوئ. ورځ کې 2 یا 3 ټیمه، یعنې سحر ماښام هم استعمالولی شئ او سحر غرمه ماښام هم استعمالولی شئ. انشاءالله دغه کومې بیماریو چې ما ذکر وکړو دغه تماما تاسو خلاصې بیا مومئ او یو ښه بهترینه زندګي به تېره کوئ. د معدې به ته هېڅ قسمه چې کوم دی مسله نه وي. او دا نسخه باقاعده زمونږ د دواخانې مجربه او ازمایل شوې نسخه ده چې مونږ بېشماره مریضانو ته ورکړې ده، او الله تعالی هغوی له په دې سره شفا ورکړې ده. مونږ هغه نسخه تاسو ته مخې ته راوړو چې کوم زمونږ ازمایل شوي وي، مونږ پرې تجربه کړې وي او الله تعالی په هغې سره مریضانو ته شفا ورکړې وي. نو مونږ وایو چې په دغې نسخې سره نورو مسلمانانو ته هم شفا ملاو شي. نو زمونږ دپاره دا د دنیا او د آخرت دواړو ګټه ده. نو زمونږ دغه کوشش وي نسخه استعمال کړئ، کور کې جوړه کړئ، په ښه طریقې سره استعمال کړئ، پابندۍ سره استعمال کړئ. انشاءالله امید دی تاسو ته به شفا ملاو شي. والسلام، د الله په امان.